بسم الله الرحمن الرحیم زم شهر ارحان سو دیر جدینا امید درم تاسو بهای دا پسکرین کی کم تاسو وینئ دی دا یو غټ سیکل دی او دی تا دوار دراجه ویل کیږي دا عرب چې کم خلق دی دی تا دوار دراجه وای هو چې زم چې کم اور سیس دی خاص کر د بهر ملکون ناراضی پاکستان شو انډیا شو یا دستون چې بنگالیان شو یا افغانستان شو یا سونا سی کنټریز شو دا چې راضی نو دی تا موږ ورته سیکل چوک وایو ښه دا چې دی په دې سیټ باندې البوادی ده په دې سیټ باندې او دې سیټ ته چې ده هغه پیسلی ده او دې سیټ ته چې دی هغه د عزیزی نه خلک راځي خو عزیزی هم خپله اشاره ده نو زموږ چې کوم زیاتر مسافر دي مطلب خاص کر پاکستانی بورتو خاص کر زموږ بولې چې په دې بلبودی کې زموږ پاکستانی پاتې کیږي او په دې پیسلی کې خاص کر زموږ پښتانه یا پاکستانی پاتې کیږي نو دې دور دراجه ته راځي زموږ په دې دور دراجه کې د مسافرو به ډېر زیات یادونه وي کم سے کم زم چې څلوېښت کاله مخکې هم مسافرو ته پوه سکې دا سیکل د دې سیکل ذکر به لازمي کې ولې چې یاره دا سیکل چوک زم الله تعالی زموږ د مسافر د پرده سې یو د رزق یو نشانی ګرځولې ده چې کله هم یو کس سعودي عرب ته راشي نو دوه درې میلمستیا وي او د دوه درې نه پس چې دی بیا دغه اشارې ته راځي او دا اشارې دې اشارې کې میکسیمم سهار ټایم کې به اته سوه هزار د پاسه مسافر چې دی د خپل رزق روزه په تلاش کې وو خو چونکې زه تاسو اوس هغه اشارې ته هم بوزما چې یاره هغه اوس ولې ولې خالی وي یا خاموشه وي یاره کارونه پکې زیاتره ولې دا مسافر اوس یادیږي د دې ځای قانون چې دی اوس ډېر سخت دی او زیاتره خلک چې دي دغه کارونو ته نه پرېږدي زه به همیشه ویډیوګانو کې دا هم پیغام ورکوم چې یاره تاسو چې راځئ نو هنر سره راشئ هنر یو داسې طاقت دی یو داسې روشنی ده چې ګوره تاسو بچرې هم یوازې نه پرېږدي خو زما هغه رونه بدقسمت رونه چې ګوره یو خو دې تعلیم سره نه لګي په وطن کې او مور پلار نصیحت نه مني او دلته چې بیا راشي نیلا سړی زامن شي بیا ورته خوش راشي وخت پې تیر وي نو زه همیشه په دې ویډیوګانو کې وایم چې یاره تاسو کله هم دې سعودي عرب ته راځئ نو هنر سره راشئ نو راځئ تاسو ته زه اوس هغه اشاره ښیم چې کوم ځای کې زموږ مسافر رونه کینی نو راځئ ما سره اے دلتا سمرا ہو گنا دا چ سمرا دلتا تاسو دبابونه وینه یا ڈائنی وینه زوم کوم درته ها سید دې ما دې ما مخ کې یو ویډیو کړو و دې کې ګورا مخ ته روان یو دې کې دبابونه مول دي ڈائنو مول دي خو دا دبابونه او ڈائنی چارو باسري دې کې عموم له سودانی وای مصری وای سندھی بلوچی پنجابی خو زمون پښتون چې دې یا خو نه دا چلی زګي یا چې کوم په نګي دي مل شاه لیسنس ورسري یو می نو یاره وای وای چې یاره ما چرته کور کې ډرایور لګا و کې دا پر رینټ ملاویږي او کو دین باندې ما یو مخکې تفصیلی ویډیو هم کړی وه او دې طرف ته چې ګوره که نه دې طرف ته هم دغه ځای کې هلته هغه سیټ ته خو هغه ځای چونکې لرې دی خو برحال زه زوم کوم دکه ځای کې خو هم دا کوم چې کوم دا دغه د زما دا دغه چې ولاړ دی دکه ځای کې هم ډاینې دي دوابونه دي زمونږ دغه سندی بلوچی پنجابی یا سوډانی مصری د دغه دوابونه بیروباسلی نو زه همیشه دې پر ما یو تفصیلي ویډیو هم کړو چې ګوره تاسو کله هم چا سره لیسنس وي نو دی دا دوابونه چې عمر وباسئ نو ګوره ژوند مو ښایسته دی ښه سکون سره عزت سره تاسو ګوره دلته په عزت سره مزدوري کولی شئ بهتره دا ده زه اوس هغه اشارې ته هم تاسو بوزم کومه اشاره چې اوس خاموشه ده ګوره نن د کار ورځ ده او زه تاسو اشارې ته بوزم وکړې دغه ولې خاموشه ده ځکه چې دې نه مخکې هر گھنٹہ بس پولیس راځي او منډې دی وباسي هغه زیاتره پکې زموږ پښتانه دي زیاتره پکې زموږ پاکستانی دي زه بار بار ولې وایم یاره چې ګوره که لږ غوندې وایي چې یاره زما دې په سعودي عرب کې ژوند ښایسته وي لږ دې زما عزت وي زما دې قدر وي په دیره کې او نو هغه علی به دا قدر وي چې څو ستا سره هنر نه وي نو روان یو تاسو هغه شاعري ته ما سره اوسې راځی چې مخکې ځو ګوره دا چې کوم ځای دی که نه دا د مسافرو اشاره ده تر هغه سر پورې کوم مخامخ کوم بلډنګ وینئ زوم کوم درته د هغه دا ډېر لرې ځای دی هغه بلډنګ نه والې ګوره په دې سایډ باندې بیا په دې سایډ باندې کم سے کم آٹھ نو سو ہزار اوورسیز چې کوم دي خو هغې کې زموږ بدقسمته یو خو تعلیم کم وي بل لیبر یعنی اوسو بغیر هنره نو اوس دا وګوره لږ لږ ډېر لږ ډېر مسافر دی په چند مسافر دی ولی چې هر گھنٹہ پس پولیس راځي او منډې دی وباسي پولیس راځي منډې دی وباسي کم کسان ګوره زما پښتنو
کوم کسان چې وطن کې او د سعودي عرب تر ازه نه خوده ته وګوره دا ویډیو ګان زستاس لپاره جوړوم او چیرې تاسو راځې نو اونر سر راشه جون ما مخایسته وی نه کدا په روډونو باندې ولاړ ګوره دا خو څو ته دلته سورې دي او ګوره دلته په سرو غرمو باندې چا ته سپه د ټیکدار یا انجینر یا چا ته ستاک پیل د سپه د سپه د سرو غرمو باندې سکه سیدا ولې چې ته دا احساس کم تر کې نه تاسو د کول کوشش کې خو لړ بشي پرون نو بس هغه په زول ویډیوګانې به ګوره په نت باندې هم د زده کولو ډېر موقع دي ګوره په نت په ترو باندې سي زده کړئ نو دا اشاره ده او اوس چې دی نو اوس یو مخکې یو شورته تېره شوه نو ما ریکارډنګ وکړو بیا ما ریکارډنګ سټاپ کړو صحیح ده نو یاره دا اوس چې دی دا اوس راووتو موبایل ورسره دی او دا اوس راووتو نو دی چې دی بس دوباره منډه وي چې کله پولیس راشي نو کوشش کوئ ملګرو چې ژوند چې دی آسان کړئ ځان باندې مشکلات یا مشکل مه جوړوئ او دا اشاره دا ګور دا داسې بداسې آباده واسطه د بایسایکل چوک اشاره وي نو دا بداسې آباده خو اوس ګور قانون چین دی قانون نه وي چې یاره خاصه میلمنځلې د بار کار نه کوي صحیح ده د دې قانون چې څوک ګور دې ملک چې لیګل یې نو آسان به ژوند به دې ښایسته وي بل چې کله بغیر هنر وي نو ګډوډ به ګرځي صحیح ده او چې کله دغه وي نو دا سړی تور کوټ والا دی که نه دا ته به څومره عمر وي دې دې مزدورو سم را کوپ کړی دی بره دا ولي او که د سر څه هنر وي که نه دې به نه وو خو خبره دا خبره دا نه ده ګوره عمر هم زیات دی خو برخه مطلب دا چې یاره دا مزدوري چې شوه ټاکي مزدوري شوه یا سخت ژوند دا مزدوري چې شوه که نه دا هم به ځوانه کېږي خو وروسته به بس کوي نو چې کوم ځای هم ژوند کوي الله مخاد اوبه ساتي او زه چې څومره ویډیوګانې کوم دغه مسافر د باره کوم او دغه دي صحیح ده ګوره دا ما دوه ازمري ناستې دي نو برحال دینه وزه پوره انټرویو کوم هو چې کوم ځای هم ژوند کوي الله مخاد اوبه ساتي هنر سره داشه بغیر هنره ژوند ګران دی سعودي عرب کې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ